له ډېرې مودې پس زه یم الله اکثر یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې د پروګرام نه دوام ورکوم. څنګه چې تاسو ته پته ده چې د وړوکي اختر تقریبات د کرونا وایرس په سلسله کې څه وخته پورې بند کړل شوي دي. نو شایعې چې یو ځانګړی حیثیت لري او د یو جنت نظیر مثال دی. په دغه سلسله کې د شایعې کې هغه کوم لاکډاون چې هغه اثر بالکل ختم کړی شوی دی. یو وخت کې موږ ګورو د شایعې ریسټ هاوس یو ځانګړی حیثیت لري. دلته به ټوریسټ راتلو او دلته به خپل انجوایمنټ هغې کوو. نو د هغې سره مخکې یو بل پارک چې موږ به تاسو ته ښایو، هغه کې به موږ د خلکو نه انټرویو واخلو د علاقې د کسانو سره راغلي چې کوم مېلمانه دي د هغې نه. هغې سره موږ به د خپل پروګرام اختتام چې کوم دی هغه به په 3 نمبر پارک کې کوو. نو امید لرو چې تاسو به زمونږ د پروګرام ډېر زیات خوښ شي او تاسو به ترې خوندونه او مزې واخلئ. امن پارک د شاهي هغه کمې ختم کړی دی. څنګه چې زار کلی په خپل پروګرام کې وایم چې شاهي الله تعالی یو قدرتي حسن ورکړی. قدرتي حسن نه مالامال علاقه ده، خو دې علاقې ته د سیاستدانانو او د حکومتو بالکل څه توجه نه وه او دا علاقه پاتې وه. زه به د امن پارک د ایم ډي نعمان منګل صاحب ډېر زیاته مننه کوم چې دې علاقه کومه علاقه چې بالکل شاته پاتې وه هغه علاقې له دې داسې رنګ ورکړو چې دا علاقې مخ په وړاندې روانه کړه او دې علاقې په پروموټ کولو کې هغې خپل یو کلیدي کردار ادا کړو. نو دا وخت زه موجود یم په امن پارک کې. یو سیالګی راسره موجود دی، سیالګی ډېر زیات خوشحاله و. نو هغې سره به خبرې کوو چې بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نوم؟ زما نوم اکرام خان. تاسو د کوم ځای اوسېدونکي؟ مردان. ډېره مننه. اکرام خان، مردان نه تاسو راغلي، ډېر ستړی هم کړي ده، ډېر هڅه هم کړې ده. تاسو روډونه مثال هم ولیدو چې هغه روډونه بیخي د کنډراتو شکل اختیار کړی. چې کله تاسو امن پارک ته داخل شئ، شاهي ته داخل شئ، هغه کمې ستاسو نه بالکل هېر شو. تاسو موږ ته مخکې وویلو څه وجه ده شاهي په ښایست باره کې به څه وایي؟ بس چې موږ په دې لار باندې را روانو، ډېر تکلیفونه په دې لارو خورونه دي بهي، داسې سلاډینګ کېږي تکې شي، ډېر مشکل دی په دې لار باندې. شاهي ته چې موږ دا وخت راورسېدو ماشاءالله ډېر سور دی او ډېر یوه مزه کوي او ډېر رشم دی. خو شاهي کې ډېر ښکلی موسم دی بهي، خوشګهار موسم دی او ماشاءالله ډېره ښکلې علاقه ده. زمونږ بهي سیاسي او حکومت ته هم دا خواست دی پوه شو. دلته مسلې دي بهي، د بجلۍ دي، د روډونو دي، د اوبو دي، بعضې مسایل دي. طبیعي شي موږ له بهي حکومت له پکار ده چې موږ له بهي سمه اکرام صاحب، تاسو چې رایې تاسو ماته وویل چې زموږ خپل ملګري راسه ملګري زموږ نه ورک دي، اوس دلته ناست یو، له ماښام ته راځي، ماسپښین راځي. بنیادي وجه تاسو ماته وویل چې په 2020 کې د پاکستان هغه علاقه چېرته چې د موبایل نټورک نشته، ډېر د افسوس خبر نه ده. یو طرف ته که تاسو ګورئ مردان کې هغه سهولیاتو ته د مردان هغه کوم فیسیلیټیز چې هغې ته، بل طرف ته تاسو ګورئ په شاهي کې نټورک نشته دی. بنیادي مسله ده، غټه مسله ده. د حکومت نه څه مطالبه کوئ چې عوامو خو هڅه وکړه؟ زه ډېر زیات مشکور یم د نعمان منګل صاحب هغې سره، د اسلام منیر صاحب چې هغې دومره هڅه وکړه، هغې راله او د شاهي دا توجه ورکړه. زه سوال کوم، مزاري کوم د دې علاقې کوم منتخب نمایندګان چې محمود خان صاحب، وزیر الله صاحب، ته راغلی تا په دې علاقه باندې ویلي وو، په دغه ریسټ هاوس کې تا ویلي وو چې زه به شاهي له داسې توجه ورکوم، داسې به ورکوم. نن ستا هغه کمې مونږ ته ښکاره دی، تا شاهي له هغه ترقي ورنه کړله کومه چې په کار وه. دا وخت زه موجود یم په شاهي باغ پارک کې، کوم چې د شاهي ریسټ هاوس او بل پارک امن پارک شاهي د هغې په درمیان کې واقع دی او ډېر په پربیزا او ښکلي مقام باندې دا چې کوم دی موجود دی. دا وخت زه د شاهي د یو اوسېدونکي سره موجود یم، هغې نه به دا تپوس هم کوو چې دا پارک تاسو وینئ بالکل یو ویران کنډر شکل اختیار کړی دی، خرچې به ډېره زیاته شوې ده، خو دا پارک بند دی. چې هغې دې ته په کوم نظر ګوري، د شاهي عوام دې ته په کوم نظر ګوري؟ ابا جان السلام علیکم. وعلیکم السلام. زما نوم شمشاد اختر دی، شاهي اوسېدونکی یم. د نور اخترونو مطابق خو دلته رش کم دی. موږ د شاهي د حکومت هم ډېره شکریا ادا کوو، بل د دې پارک والا هم ډېره شکریا ادا کوو چې هغوی دومره خرچه کړې ده او بیا یې د حالاتو مطابق خپل پارکونه بند کړي دي. نو د هغې په عام ورځو کې تېرو وختونو کې به شاهي ته څومره خلک راتله او څه کړل؟ د هغې په نسبت خلک کم راغی یا ډېر راغی؟ د هغې په نسبت خو خلک ډېر کم دي، ځکه چې مخکې به خلک ډېر زیات وو، اوس دا وبا خوره ده په دې ملک کې، په دې ټوله دنیا کې. نو د هغې د وجې کسان کم راځي. هلته به دې چیک پوسټو کې هم څوک نه راپرېږدي، اے سی صاحب هم پخپله دلته راځي او څوک نه پرېږدي. قدرمنو کتونکو، موجود یو په هغه امن پارک شاهي کې، چېرته چې هسه د خوش قسمتۍ نه شاهي ژوند کې بدرنګاري ګونسل کې ده.
درنګال ویلیج کونسل نظیم صاحب سید هدایت الله پاچا سره ملګری شو د ټول نو مخکې به تاسو د امن پارک باره کې او د شهید ښایست باره کې څه وایي؟ یاره دا امن پارک چې کوم دی نو دا ډېر ښایسته کار هر چا چې کړی دی او هر نوم والا چې کړی دی نو زه د هغوی بې انتهایي مشکور یم او سخته شکریه ادا کوم. او په دې علاقه کې هغه سرکاري کوم رسټ هاوس چې دی نو په هغې کې حکومت دومره توجه نه ده ورکړې لکه څومره چې دې له ورکړې ده او په دې کې چې کوم کار کړی دی کوم ستړی کړی ده او کوم کوششونه کړي دي کوم محنت یې کړی دی او زه انشاءالله ټولو خلکو ته دعوت ورکوم چې د امن پارک وزټ خامہ اوس خو لږ مشکل دی سرکاري طور باندې د کرونا د وجې پابندي ده موږ هم ډېر په سختۍ باندې درننوتو د حکومت دغه باندې عمل درآمد خلک کوي دا ملګري ټول کوي چا چې دغه کار کوي د هغې باوجود هم په مشکل سره ننوتو او د دې پروګرام دپاره نو انشاءالله زه ټولو خلکو ته دعوت ورکوم چې تاسو یو ځل خامخا د امن پارک دوره وکړئ. نظیم صاحب د شهید د ښکلا او د موسم باره کې مو څه نظر دی؟ شهید خو ډېر ښایسته ځای دی او ټولې په ټولو لکه کومراډ خلک یادوي او خلک کالام یادوي نو زه وایم چې د شهید شان ښایسته ځای به نه وي په دې پاکستان کې بل ځکه چې دا 8000 فوټه بلندي ده د سمندر نه او اوس هم دلته سړي یخني کېږي او خلک ډېر سخت خوشحالېږي چې دلته راشي نو انشاءالله زه ټولو خلکو ته دعوت ورکوم چې یو ځل خامخا شهید دوره وکړي. نظیم صاحب چونکې ډېره د افسوس خبره ده چې تاسو هم په خپلو خبرو کې دا ذکر وکړو تاسو په خپل یو منتخب نماینده پاتې شوي د علاقې په سیاسي خبرو باندې تاسو ډېر ښه پوهېږئ په سیاسي کمپراسي چې په هغه باندې تاسو ډېر ښه پوهېږئ. شهید چونکې ډېره زیاته قدرتي جنت نظیر علاقه ده د شهید روډ موږ په لار باندې روان وو موږ روډ وکتو نو هغه زموږ ګاډی بلکل د راتلو قابل پاتې نه شو که بیا موږ رالو د خپلو ملګرو ثابته کوو نو پاکستان کې واحد زما په خیال شهید داسې علاقه ده چې د هغې ښایست د چا نه کم نه دی خو په پاکستان کې د پاکستان په علاقه شهید کې نن سبا دلته نیټورک موجود نه دی چونکې وزیر اعلی صاحب تاسو وایي چې وزیر اعلی صاحب راغلي وو او هغې وعده کړي هغه باندې لږ نظر موږ سره پېښ کړي. دلته په دې تېر ګورنمنټ کې چې پرویز خټک صاحب وزیر اعلی وو نو دلته 3 وزیران چې محمود خان صاحب هغه وخت کې د سیاحت وزیر وو نو هغه په دې رسټ هاوس کې دا وعده کړې وه چې انشاءالله زه د شهید لپاره د ټول نه اول د نیټورک دلته به نیټورک موږ فراهم کوو او دویم چې انشاءالله دلته به موږ ښایسته روډ جوړو دلته به موږ د هر قسم سهولیت اویلیبل کوو خو ډېر په افسوس باندې زه دا وایم چې محمود خان صاحب د وزیر سیاحت نه وزیر اعلی شو او د وزیر اعلیتوب هم تقریبا 2 کاله مکمل کېدونکي دي خو دې طرف ته به هېڅ توجه ورنه کړه او ټوله توجه سوات طرف ته ورکوي هغه ایکسپریس وی هم سوات طرف ته تاو کړه او دلته چې کومه د پراجیکټ مراجیکټ کوم چوټه موټه کارونه یا کوم کارونه هغې هم سوات طرف ته تاو کړه نو وزیر اعلی صاحب زه په دې باندې ډېر افسوس کوم چې ته وزیر اعلی پاتې اوس وزیر اعلی موجوده لہذا ته را مهرباني وکړه چې دې طرف ته لږه توجه ورکړه. پارکونو د مالکانو نه ډېر زیاته مننه کوم چې هغې په داسې حالاتو کې خپل تاوان ته نه دي کتلي خو چونکې د عوامو صحت خیال یې ساتلی دی او دا پارکونه هغوی بند کړي دي نو ډېره زیاته مننه کوم. د بل پروګرام پورې د کیمرامین مراج الحق او د بختور سید سره د عمران الله خاکسار ورکړي اجازت تاسو چېرته مې ښاد آباد او بریالي اوسېدلي الله په لوی امان.